د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين ده منار اسلامي راديو قدر من اوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزت مندو ده قرآن الكريم ده ترجمه خبرونه ده نننه درزمون سوره یوسف چې دولسم سوره ته په ترتیب مصحفی کې او د دین مخ کې یوه سورتونه تیر شو سوره فاتحه بقره ال عمران نساء مائده انعام عراف انفال توبه یونس هود داده یوسف د دې رب د ما قبل سره داله چې مخ کې مصائب او تکالیف په دای باندې د پردو د طرف نه دلته د دای مصائب بیانې د خپلوانو د طرف نه او په دې کې صداقت د کتاب د الله دی د قران کریم او تسلی د نبی له سلام ته ډیر غټه تسلی د نبی له سلام ته په بیان د واقع د ورور د یوسف علی السلام یوسف علیه السلام تا خپل ورونو تدبیر جوړ کړ او دای چې دی د کور نه په چل ول سره وسړ وېست او کوی ته ورته والته درش پی وکړلې دی لاړ او دی خس کړې شو نو هغه مصائب پراله بیا الله تعالی دې بچی ته ورسو بیا هغه ورونه د ته محتاج شو دنه معافی وغوښته دو تا معفی وکړه او بیا دوی وراله آلتا دده تابیشو دغه رنگ نبی علیه السلام مکی والا و قریشو خپل قوم آغل را تنک او د مکی نویست دریش پی پا غار سور کی وکړي لکه سرنگ چه دریش پی یوسف علیه السلام پا کوی که کرده بی بی نبی علیه السلام مدینه تلال او تکالیف و جنگونا د جهاد لکه سرنګ چې هغه باندې مصائب چې د مری په تاور باندې خار شو بیا غو چې نبی له سلام فتح مکه او شو مکه فتح کړه بیا ماغه قریش د تراله مافی تی وغوښته نبی له سلام ماغه خبره او ته وکړه کوم چې یوسف علی السلام خپل ورونو ته کړوا لا تصیب علیکم اليوم نو پدې کې تسلی د نبی له سلام ته هوبهو اغه حالات چې په یوسف علی السلام راغلیو اغه په نبی علی السلام باندې رالل الف لام را الله خپویږي په معنا د دې حروف باندې تلک آیات الکتاب المبین ودغه د آیاتونه د کتاب ښکارا مبین صفا صفا بیان شوی دی او مبین لفظ چې کله په صورت کې راځي نو پاغه کې چې د واقع ذکر وی قصه وی ولی ده قصه نه عبرت اخستل دا دیر آسان وی انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون یقینا مونږ نازل کړل دی لرا لستل شوی په ژبه عربی نو دا په دریو طریقو سره صداقت د کتاب دی یو دا چې انزلناه مونږ نازل کړل دی دویم قرآنا عربيا لعلكم تعقلون د دې د پاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران من بيانو پتا باندې خيسته بيان پا
پساب داغی چه منگ وحی کرده تا تا دا قرآن دا قرآن وحی منگ تا تا شروع کرده نو پده که منگ تا تا یو خیستا بیان کهو اغا خیستا قصه و خیستا بیان اغا دا یوسف علیه السلام ده وی سوک چه دیر غمجین یو دا صورت اولو دی نو الله به غم لری کی خوشحالی با پیراشی دا خفگان د انسان زایله کوي د یوسف علیه السلام تکالیف وګوره الله د هغې نه ویسته وایم کنت من قبله لمن الغافلین اگر کوي ته مخکې د دې نه د ناخبرونه دا نبی علیه السلام دا چې کله وحی ورته نه وه شوی د دې نه مخکې د امي و هېڅ لیک لوستې نه شي کولی او الله چې کله وحی ورته وکړه دا قرآن یې ورکړه نو دا داسې کتاب او داسې علم او پوهه الله ورکړه چې ټول خلک علمونو د قرآن ته محتاج دي او وخت په وخت د هغې نه علوم راوباسي نو دا لویه معجزه ده لکه څرنګه چې په احادیثو د نبي علیه السلام کې علمونه پراته دي او د هغې حکمتونه ختم نه دي تر روز قیامت نوې نوې خبرې د هغې نه راوباسي اذ قال يوسف لابيه يا بت اني رايت احد عشر كوكبا والشمس والقمر رايتهم لي ساجدين واقع الشروش سواخ كي تشوي ليوسف عليه السلام قبل بلارتا اي بلار زما يقينا ما اولد بخوب كي يو لستوري او المرا وسبغمي ما اولد الدويلرا ما لرسيد كون كي یو له ستوري د دوی و له سرونو او لمر او سپوږمۍ مور و پلار ما دا ولیده چې ما ته سجده کوي قال یا بنیا لا تخصص رؤیاک علی اخوتک کله چې خپل پلار ته دا خوب وویو نو پلار چې دی د خوب تعبیر ورنه کړ خو تدبیر یې ورته وښوده نو وویل یعقوب علیه السلام ای بچوړیا ته مه بیانوه دا خوب ستا په خپلو ورونو باندې فیکیدو لکه قیدا پس جوړ به کې دوی ستا د ضرر دپاره څه چله چا به ویل دا خو یې ورونه دي نو هغې به څنګه ده ته یو چل د ضرر او د ده د هلاکت دپاره جوړ کړي وای ان الشیطان للانسان عدو مبین یقینا شیطان دپاره د انسان دشمن دی ښکاره چې ورور د ورور مقابل کې لمسی او راوچتۍ یې پارهیې وکذلک یجتبیک ربک ویعلمک من تاویل الاحادیث او دغرنګه غوره کوي تا لره رب ستا او پویه به درکړي تا لره د معنا د خوبونو د تعبیر د خوبونو ویتم نعمته علیک او پوره به کې نعمت خپل په تا باندې د نبوت وعلى آل يعقوب وآل يعقوب كما أتمها على بويك من قبل إبراهيم وإسحاق لك سرنگ چه پورا کرده دغا نعمت ستا پا پلارانو بانده مخكي چه إبراهيم علیه السلام ده وإسحاق إسحاق نيكه ده أو إبراهيم علیه السلام ده نيكه پلار ده ان ربك عليم حكيم يقينا ربستا پویا دیو د حکمتونو والا دی لقد كان في يوسف واخوته آيات للسائلين په تاخیر سرشته دی په یوسف علیه السلام کې او داغه د ورونو په باره کې آیات ډېر نښې د عبرت د پاره د تپوس کوونکو سائلین کې دوه توجیه دی یو دا چې د دینه مراد قریش دي نو د مکه قریشو چې دي مکه والا او د مکه مشرکانو ته پوس کړو د يهودو په واسطه د نبی اسلام نه ته پوس کړو د یوسف علی السلام د واقع په باره کې نو کده رښتینی پیغمبري مونږ ته د داغې پوره حقیقت او واقع هغه قصه بیان کی نو نبی اسلام سره خو علم غیب نه نو کده نبی نو وحبه او توشي معلومات به وشي نو هغه چې نبی علیه السلام د وحی په واسطه یعنی پوره قصه د یوسف علیه السلام ورته بیان کړه او یا سائلین نه مراد هغه خلک دي چې هغوی پوره تحقیق کوونکي دي د واقعې د یوسف علیه السلام
د پاره دې چې هغې نه حکمتونه راوباسي او مسائل راوباسي. اذ قالوا ليوسف واخوه احب الى ابينا منا ونحن عصبه. سواخ کې چې وویل دوی خامخا یوسف او د هغه ورور بنیامین ډېر محبوب دی او ډېر ګران دی زمونږ پلار ته د مونږ نه، او مونږ یې پوره جماعت، مونږ مضبوط جماعت یې، ټول کارونه مونږ کو. او پلار ته هم چې دی یوسف علیه السلام او د هغه ورور دا د بېله مور و، هغه ګران دی. ان ابانا لفی ضلال مبین، یقینا پلار زمون خامخا داده په سادګۍ ښکاره کې، ډېر ساده سړی دی. د ضلال نه مراد هغه ضلال گمراهی مراد نه ده، ولې که پیغمبر ته بیا ضلال ان گمراه ویلی شي نو دا خو صریح کفر دی، او دی خو مسلمانانو. نو د دې ضلال نه مراد سادګي ده د دنیا په کارونو کې، د دین په کارونو پوهیږي خو د دنیا په کارونو هیڅ نه پوهیږي. ولې دنیا په کارونو کې خو باید هغه څوک مشر شي چې هغه یې دنیایي کارونه ښه انجاموي. نو مونږ چې دی ملاتړ یې، پوره جماعت یې، کارونه مونږ کو، او ګران ورته هغه دی، سخت ساده دی. اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخلو لکم وجه ابیکم. نو مشوره وکړه چې قتل که یوسف لرا او یا وغورځوئ ده لرا مځکې ته، یو ملک ته، چې خالی شي تاسو ته مخ د پلار ستاسو، هغه به نه یي، نو به تاسو به چیستئ، تاسو به ورته ګران شئ. عین دغه رنګه مشوره د نبی علیه السلام په باره کې دارالندوه کې مشرکانو کړې وه، چا ویلي قتل یې کوي، چا ویلي وی شړی بندي کوي. نو دغه رنګه د یوسف علیه السلام په باره کې مختلفې رایې ورکړی شوې. چا به ویل چې دا خو ګناه ده چې قتل یې کو، یا یې وشړو، نه، وتکونو من بعده قوما صالحین، او شی به وروسته د دې کار نه قوم صالح په توبه ایستلو سره، بیا به توبه وباسئ که نه. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسفا والقوه في غیابات الجب. اولا یو کس ته دوی نه مه وژنه یوسف لرا، او واچوئ ده لرا په هغه تیرکو د کوی کې. الخانه مراد دا نه دی چې وی غورځوئ، ولې که د سر نه کوی کې کته وغورځوئ په خپل امري. القوه نه مراد کینول دی چې ورښکته کوي او په کې کینوئ. غیابات الجب نه مراد هغه ډډ ځایونه دي په کوی کې، داسې یو ډډ کې په کې کینوئ. یلتقطه بعض السیارة ان کنتم فاعلین، چې مونده به کېده لرا بعضې قافلې والا که چېرته استئ تاسو کوونکي د دې کار، نو مړ به هم نه شي او تخلاص به شئ. نو بس دا مشورې وکړله او وویل صحیح ده دا کار کوو. اوس هیله جوړئ چې د خپل پلار نه جدا کې، ولې پلار ته ډېر ګران نو ځان نه نه جدا کوو. قالوا يا ابانا ما لك لا تأمننا على يوسف. ولدوي اي بلار زمونغا سدي تالرا چتا امنان نگني منلرا پو يوسف باندي تد يوسف مبارك پمنگس باور نكه. وإنا له لناصحون او يقينا من دلري خير خوان. دا اغوي چد بل پگير خسي د مخکنه ویل چې ته د یوسف په باره کې په مونږه باور نه کوي او مونږه امینان نه ګڼي په هغې باندې، ولې زړه کې پوهېده چې مونږه امینان نه یې د یوسف په باره کې، مونږ خو یوسف سره اوس خیانت او دوکه کوو. ارسلهو معنا غدا یرتع ویلعب، ولېږه ده لره د مونږ سره سبا. یرتع چې دی یعنې څکې به وکړي، دا ویلعب او لوبې به وکړي، مباح لوبې جایز دي. او څکه به وکړي د غره د میوجاتو نه خوراک جایز دی، ځکه چې دا د چا شخصي ملکیت نه دی. نو هلته به څکې وکړي کوم چې د غره یعنی میوه ده خوراک دی، لکه کرکڼې شوې، ممانې شوې، ګورګورې شوې، نو دا به وخوري بس. او لوبې به هم وکړي، ساعت به تیر شي. وإنا له لحافظون، او یقینا مونږه دلرې ساتونکي.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وإلا يعقوب عليه السلام يقينا زجيما خامخا غمجن كيما لردا جتاسو بوزيدا يو خود دو جدائي مزرن كي گيده دو پو جدائي خاپا كي گما او دوهم وخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون او يريگما دا چې او بخوري د لره شرمخه په دغه منطقه کې وای شرمخان ډیرو او تاسو به استعداغې نه ناخبره. خو یعقوب علیه السلام د وخت پیغمبر دی، خو د خپلو بچو په قید او تدبیر باندې او چل باندې خبر نه دی چې یوسف علیه السلام ته چل جوړی او ده ته پته نشته. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون ولدوي كجيت أخرد لرا شرمخا أو من غي پورا جماعت نو يقينا من با پدغ وقت كي خام خاد تاوانيانونا من خوگد بزي ساتو کندکون را سردي نو من چاگد شرمخان ندا پکول نو شو اخو بل من نطولي أخري کنه نو چې هغه ساتلی شو هغه د پکو هغه رانه نشي خوړی نو ورور به رانه څنګه وخوري. فلما ذهبوا به بس خو سوال زارې ډېره کړه او ځان سره روان کړه. فلما ذهبوا به هر کله چې بوت دلره واجمعوا ان یجعلوه فی غیابات الجب او اراده وکړه قصد یې وکړه چې واچې دلره په هغه تیارو د کوی کې. تفسیر قرطبی دلته ډیر روایت ذکر کړی دی چې لاره کې به و نو د پلار په مخ کې خوشین ټوخه که خدا هغه د نظر نه چې پناه شه نو به یې مځکې ته راګزار که او ډیر په والو ټیکولو او ډیر په بې عزتۍ روان کړی و تر دې چې دغه قصد یې وکړ او دغه جب هغه کوی ته وایي چې هغه ینې راګرد شوی نه یې همداسې چقوري شوی نو ځای په ځای چې دی ګډوډي نو هغې کې یې واچوه. واوحینا الیه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا یشعرون الله د دې عزت وکړ جبرئیل امین یې ورته راولېږه او موږ وحی وکړه ده ته چې خامخا به ته خبر ورکې دوی ته په کار د دوی چې دا دی او دوی نه پوهېده په دې وحی باندې چې موږ ورته کوله. وجاءوا اباهم عشاء یبکون او را لدی پلار خپل ته ماخوستن وخت کې ژړلې. د دې ځنه اهل علم وایي وای اره ژړا چې دی هغه رښتینې نه وي. د یوسف علیه السلام وروڼه هغه یې را له ژړېدونکي پلار ته چې موږ خفه یې په یوسف باندې چې هغه موږ نه مړ شو او دروغجن و. قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق اول دوی چې پلار از منگا اقین انتلیو منگ چه مندیم والی و ترکنا یوسف ایندا متاینا و پریخیو منگ یوسف علیه السلام ده خپل سامان سره ده کشرو منگ ویل تده سامان تا که نمونگ بلگ مندی وو فاکله الذئبو پسو خوراغ لر شرمخا و ما انت بمؤمن لنا ولو کننا صادقین او نیتا تصدیق کون که منگ لرا ولو کی منگ رشته نی دلتا هم ده مخ کنه ورطه ویلا چه منگ خدا خبر کهو خود تا پا منگ باور نکه وی دیاره بو که وقت سی دیو سری ده پیغمبره دعوه کرده و نو خلقو تا راجمشو ورطه ویلا چهر پیغمبره و موجزه لری نو تا هم منگ تا موجزه پیش کر آقاو تا ویلا چه او موجزه لرمه څه معجزه ده وی زه د خلکو په زړونو پوهېږم چې زړونو کې څه دي. نو دی ورته وویله ښځه ووایه زموږ زړونو کې څه دي. هغه ورته وایي ستاسو زړونو کې دا دي چې زه دروغجن یم. نو دا خبره خو رښتینې وایي چا نشو ویلې چې نه زموږ له کې دا نشته. نو دلته هم د مخکې نه وویلله چې ته په موږ باور نه کوې او زموږ د خبرې تصدیق نه کوې. وجاءوا علی قمیصه بدم کذب او را ول دوی کمیس ته یوسف علیه السلام چې ککړ کله او په اینو دروغ جونو. نو دام دا سخته بیزتی و دو دوی یوسف علیه السلام لره چې کمیس ته استله او دای غرزولیو بیا غ کمیس ته استله او کمیس چې ده
کوم ساروی یا چشی حلال کو دا غی اینه پیچولې وا نو هغه راول پلار ته او وی ول دغه د اینی شرم خوړل دی او کمیسی په اینو ګنده دی. یوسف علیه السلام چې کمیس ته وکتل نو روغ جوړو نو پوه شو چې دا څنګه او خیر شرمخ دی چې کمیس یې ترې روغ وویسته او څیرې نه شو. قال بل صورت لکم انفسکم امرا وویل یعقوب علیه السلام بلکې ښایسته کړی دی تاسو ته نفسونو ستاسو یو کار دا کار ستاسو نفسونو جوړ کړی دی پس صبرون جمیل پس کار زما صبر جمیل دی صبر دی نیک. و یعقوب علیه السلام له خو په کار و چې د زامونو له څه سزا ورکړی وې او سخت تحقیق یې ترې کړی وې نو کېدای شو چې دا کار به په وس کې نه و خو وی ویل چې زما د پاره زما کار هغه صبر جمیل دی. والله المستعان على ما تصفون او الله چې د ده نه مدد غوښتلی شوی دی په هغه څه چې تاسو بیانوئ زه به د الله نه مدد غواړم. وجاءت سيارة فارسلوا واردهم اورال ليو قافله پس ویلګه واردهم مشکی خپل وارد هغه کس ته وای چې هغه دوی اولیږي مخکې د قافلې نه او اوبه راوړي نو هغه مشکی لاړ. فالله دلوان وی غورځوله بوکه چې بکۍ وغورځوله نو یوسف علیه السلام هغه بوکۍ پورې ونښته نو بوکه درنه شوه د ده خیال شو چې اوبو نه ډکه شوه نو مشکی هغه بوکه راوچته کړه چې راوچته کړه نو ویلیده چې په دې کې یو ښایسته هلک دی. قال یا بشرا هذا غلام نو وی ویل چې ای زیرې دا خپلو ملګرو ته وایي چې ای ملګرو زیرې دی زما په تاسو باندې زیرې مې در باندې دا هلک دی دا هلک دی هلک مونده کو واسروه بدا او پټې کړه لرا او وی ګرځو سامان د تجارت نو پټې کړه د مشکی او د هغه ملګرو د نورو خلکو نه په نیت د سامان چې به زه خرڅ پې کو غلام به یې خرڅ پې کو نو دا یو. او دویم احتمال دا شته چې وروسته د اورونه د یوسف علیه السلام به هم دالته ورتله او داسې حال به یې کته نو دا قافله چې راغله او دا راوچت که دی دالته و نو بس وراله دستي ورته ویلی ده چې ویلی ده نو واسر روح کې زمین راجع دی دغه ورونو د یوسف علیه السلام ته پټ که حال د یوسف علیه السلام د ورونو د یوسف بېدا او وېګرځو هغې لره سامان بس ویل دا زمون غلام و موږ نه تښتېدلې بس موږ یې خرڅوو. والله علیم بما یعملون الله تعالی پوه دی په هغه چې دوی کوي. وشروه بثمن بخس دراهم معدوده په دې کې معدوه توجیه دی وشروه خرڅ یې کړه دلره دغه مشکی او دغه ملګرو په پیسو ناقصو چې هغه روپۍ وې په شمار لږ شانته. وکانو فیه من الزاهدین او دوی په دې کې د بې رغبتو نه چې دا خو غلام دی تښتېدلی نو بیا به د موږ نه متښتېد څې که زه خرڅوی او یا وشروه ضمیر راجع دی دغه ورونو د یوسف ته هغوی وویل زه در باندې خرڅوی موږ نه تښتېدلی اوس یې بېته بیلی نه شو نو خرڅ یې کړه په پیسو ناقصو لږ شانته روپو او دا ورونه د یوسف په دې کې و د بې رغبتو نه هغه د ورور مینه ورسره ونه کړه. وقال الذي اشتراه من مصر لامراته اكرمي مثواه نو دا قافله د مصر وه او مصر ته چې دی لاړ نو دی هلته چې دی منډۍ ته راویست او خرڅوې نو د عزیز مصر غلام په کار و نو دا هم په دغه ورځ منډۍ ته تلی و چې غلام واخلي نو دا یې خوښ شو ولې چې ډېر ښایسته و نو بس واخیسته او ویل هغه کس چې واخیسته د لره من مصر د مصر نه و خپلې ښځې ته اکرمي مسوا ښایسته که عزتمند که ځای د اوسېدو د ده عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا قریب ده چې موږ ته نفع ورسی او یا ونیسو د لره په زوی ولی وای د ده بچی نه و او دا هم خیر سړی و په ده کې داسې علامات ولیده د نیکۍ او د ښوالي نو به زړه پرې ورغی ویویل چې د ده ښه عزت وکړه او ښه تربیې وکړه
کدی شي مونږ ته نه پورسه او یا به پزوی ولې ونیسو نو الله تعالی د عزیز مصر کور ته ورساو وکذالک مکنا لیوسف فی الارض او دا رنګ مونږ زه ورکه یوسف علی السلام ته پمزکه کې بس ته عزیز مصر په کور کې په خوشاله سره اوسېده ولنعلمه من تعویل الاحادیث او دې د پاره چې مونږ پوی ورکو د تا د تعبیر د خوبونو والله غالب على امره او الله چې دې غالب دې په خپل کار باندې ورونو د یوسف علیه السلام خو دلره یعنی غلام جوړ کو او خرڅ یې کو خو هغه غلام نه بلکې باچا شو ولكن اکثر الناس لا يعلمون لكن اکثر خلق نه پوهیږي هغوی غلامو او الله تعالی چې دې د هغه نه باچا جوړ کو ولما بلغ شده آتيناه حكما وعلما او ارکل چه ده ورسید قوت خپلتا نو ورکه مونږ دلر حکما قوت ده فیصلو وعلما او پویا او یا حکما و نبوت وكذلك نزل المحسنين او دغر مونږ بل ورکو خیست عمل والا او تا دا بل ابتلا ده په یوسف علیه السلام باندې وقور د عزیز مصر کې وراودته التي هو في بيتها عن نفسه او مطالبه وکړه د نه هغه خزه چې د داغه پکور کیو په واره د نفس د کې مراوده په چل ول سره مایل کول ته ویل کیږي او دوکا کول دا سه پسته پسته خبره او چل ول ته جوړ ک چې یوسف علی السلام پر ځان ته مایل کی وغلقت الابواب وقالت هيت لك او بند کړې دروازه او ولدې خزه هيت لك راشه تا ته وېما دلته راشه تا ته وېما قال معاذ الله او ولي يوسف عليه السلام زپنا وانم الله پوري انه ربي احسن مثوايا يقينا دا الله رب دې زما چې خاسته کړې دې زيد اوسېدو زما نو زه د هغه د دغه احسان او د نعمتونو ناشکری وکم په عیسیان سره او یا انه ضمیر راجع دی د سید ته د دې ښځې میړه ته انه یقینا دا خاوند ستا چې کوم دی ربي زما سید دی او ښایسته کړی دا زما د اوسېدلو ځای نو زه اوس د هغه د اهل سره پاشا وکم انه لا يفلح الظالمون يقين شان داله چه نکامیابیگی ظالمان دلت ظالمان نمرات چه ده زناکاران دی ولقد همت بهی و هم بها لولا ارعا برحان ربه او پتاقیق سرا کلک قصد او که دی خزی پا دی یوسف علیه السلام پوری کلک اراده وکڑا او قصد با کڑه به دی یوسف علیه السلام دی خزی کچه ته نی ویلې د له برهان در خپل برهان نه مراد قباحت د پخشا ده چې دته د پخشا قباحت معلومو او هغه من د الله هغه تخکاره و نو بس قشل و نه کو او خزه خو وک کذالک لنصرف عنه السوء او الفحشاء و دغه رنګا څنګه چې مې له کوی نه راوېست نو دغه رنګا د دې د پاره چې مونږ واړو د دنه بدی او فحشا وړه ګونه او غټه ګونه انه من عبادنا المخلصين یقینا ده د بندگانو زمونږه چن کړه شوونه واستبق الباب دواړو منډې کړې دروازې ته یوسف علی السلام د دین ځان خلاصو او د خزرانی وو د دغه خزې نوم چې مشوره و په زلیخا باندې او راعی دی وینوم وقدت قمیصه من دبرن او چری که کمیسته ده ده شاه ده طرف نه ولی را نیویل لاسه ورواچو شاه تا لمنتا و چری شوا و الفیا سیدها لدل باب او منده که ده دوارو خاونده ده خزی ده دروازه سرا دا ده الله کار ده چه فحشا چه ده ده دیر پته به که خو الله اخکاره ترا و باسی ده خاونده ده خزی ده با تو یعنی خپل دفتر تا پر زنسار با توم ماسپخین یا مازیگر برات دی خزم دا کار پاگا وقت که وکه چه داده دی سلی یعنی غایبو
او دفتر کې بو او دغه وخت د ماحول نو چراشه کوړه خو بس الله کار پیدا کړ او په دغه ټیم کې راغی چې دوی دروازې ته رسیدي نو هغه را رسیدي نو بس خبره ښکارا شو نو فحشا چې دی دا الله ښکارا کوي که یو کرت دوه کرت په پرده واچوي بیا ښکارا کوي میدان ته راوباسي. قالت ما جزاء من اراد باهلك سوء. دا د ښځو فریب دی او چالاکی ده. ښځه مخکې شوه په یوسف علیه السلام نو اوویل له دې ښځې و څه ده بدله د هغه چا چې اراده وکړي دا هر ستا سره د بدۍ یعنی د فحشا الا یشن او عذاب الیم مگرم دا چې بندي کړی شي او یا عذاب درمن. بعضې وایي چې دا خبره د ښځې ځکه وکړه داسې نه چې باچهي قار دی مړې نیکي نو سمدستي وویل چې بس بندي دې شي او بندیتوب کې چونکې د ده نه غیاب راته بیا غایب کېږي تې نو عذاب علیم بس سم دې ووالی شي په سوک چاپېړه باندې. قال هی راودتنی عن نفسی. وویل له یوسف علیه السلام مجبوره شو د ښځې مطالبه کړله د مانه په باره د نفس زما کې وشهد شاهد من اهلها او فیصله وکړه یو فیصله کوونکی د اهل د دې ښځې نه چې د دې د ټبر نه و د دې د خاندان نه و او کله چې د ښځې د خاندان نه فیصله وکړي نو دا ښه مقبوله ده ولې چې طرفداري خو د یوسف نه ده کړې که کوي نو د دې ښځې به وکړي ځکه دا خبره ښکاره شوه او خلک پرې خبر شو د ښځې خاندان خبر شو نو د هغې د کورنۍ نه یو کس فیصله وکړه هوښیار کس و عاقل کس و نو هغه وویل لا ان کان قمیصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبین که چېرته وي کمیس ته د یوسف چې څیرې کړی شوي د مخکې طرف نه نو دا ښه د رښتنې ده او دا سړی دی د دروغجنو نه و ان کان قمیصه قد من دبر فکذبت وهو من الصادقین او که چېرته وي کمیس ته دی چې څیرې کړی شوی د شا د طرف نه نو دا ښه د دروغجنه ده او دا یوسف علیه السلام دی د رښتونو نه دا به رښتیا وایي ولې چې د ده شا د ځان خلاصوي او ښځې رانیولې دی نو بس څیرې کړه تې فلما راى قمیصه قد من دبر هر کله چې ولیده هغې د مصر کمیس ته دی چې څیرې شوی د شا طرف نه قال انه من کیدکن نو ویې ویلی چې یقینا دا کار دی د فریب ستاسو نه دا خو ستاسو فریب دی چې ته مخکې شو او داسې خبرې دې وکړې ان کیدکن عظیم یقینا فریب ستاسو او کې ستاسو نسبت نارینه و ته عظیم ډیر لوی دی چې سړی تیر باسئ یوسف اعرض عن هذا ای یوسفه تیر شه د دې خبرې نه مطلب دا چاته مه ویوه واستغفر لذنبک او ښځې ته وویل لا چې بخښنه وغواړه ته د پاره د ګناه ستا ته ګناهګار یې انکې کنت من الخاطئین یقینا ته خطاکار یې په هغه کې خطا نشته نو دې وخت کې اقلا دونه په کار و عزیزې مصر لرې چې دوی جدا کړي وې خو بیا هم په دې کور کې اوسېده وقال نسوة فی المدینة دا خبره شته شهرت شوه او داسې خبره د خود طرف نه ډېره زر خورېږي نو وویل له ښځو په خاریه کې امرأت العزیز تراود پتاها ښځه د عزیز مطالبه کوي د خپل غلام نه عن نفسه په باره د نفس خود د کې قد شغفها حبا په تحقیق سره د زړه پردو ته نوتی دی د حیثیته د محبت نه دا یوسف علیه السلام چې دی دا د دې ښځې د زړه پردو ته نوتی دی د حیثیته د محبت نه یعنی د ده دا محبت د ده د زړه پردو ته نوتی دی انا لنراها فی ضلال مبین یقینا خامخا موږ وینو دی لره په ګمراهي او په خطای ښکاره کې ډیر غلط کار کوي دا خو مشره ښځه ده عزیز مصر ښځه ده نو که ته دا کار کوې نو د اوچت سړي سره یې وکړه نو ته د خپل غلام سره دا کار کوې دا خو ډیر غلط کار دی خطا کار دی فلما نو دا انا لنراها فی ضلال مبین موږ وینو دې لره په خطا ښکاره کې
ډیر غلط کار دی چې دا یې کوي. درنو اوریدونکو، نننۍ ترجمه هم دومره وه. تر بلې خپرونې مو په الله سپارم، وصل الله علی النبی واله وسلم. لایق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله